د حج میاشتې ټولو ته معلومې دي. څوک چې په دې مقررو میاشتو کې د حج نیت وکړي هغه لا خبرې دل پکار دي چې دا حج په دوران کې دا غنا څه شهوتي کار څه بدعمل او د جنگ جګړې څه خبره ونشي او تاسو چې کم نیک کار کوئ هغه به د الله په علم کې وي. د حج د سفر د پاره د لاري توخه د ځان سره واخلئ او د ټولو نه بهتره توخه پرهیزګاری ده. نو اے عقلمندو زما د نافرمانه نه ځان وساتئ او که د حج سره سره تاسو د خپل رب سو فضل هم تلاش کړئ نو پدې کې څه ګناه نشته. بیا چې کله د عرفات نه روان شئ نو د مشعر حرام یعنی مزدلفه سره ودرېږئ او الله یاد کړئ. هغه شانی یاد کړئ لکه څنګه چې هغه تاسو ته هدایت کړی دی. ګنې د دینه مخکې خو تاسو بیلاری وای. بیا چې د کم زینا عرفات ته نور ټول خلق واپس کیږي دا غزینا تاسو هم واپس شئ او د الله نه معافي غواړئ. بشکا چې الله معاف کونکي او رحم کونکي دی. بیا چې کله تاسو د خپل حج ارکان ادا کړئ نو لکه څنګه چې بمو مخکې د پلار نیکونو ذکر کولو دغه شان اوس د الله ذکر کوئ بلکې دا غینه هم زیات کوئ. خدای په یادونکو خلکو کې هم ډیر فرق دی. پاغوي کې څوک داسې دي چې وای ای زمونږ ربا مونږ ته په دنیا کې ټول هر څه راکړي د داسې سړي د پاره په آخرت کې هیڅ حصہ نشته.